په اذکارو او په معصوره دعاګانو کې بله دا دعا بل دا ذکر را نقل دی. علماو دا ذکر د دې په مناسبت او په دې حق لره نقل کړی دی که خدای نکرده انسان چیرته مار وچیچي ویې خوري او یا لړم نو په دې ټیم کې دغه ذکر او دغه دعا ورباندې ووایست پر همغه ځای باندې چې په کوم ځای انسان چې چلی دی خوړلی دی. بسم الله شجة قرنیة ملحة بحر قفتن. د دې بسم الله پر معنا کړي د نور علماو هم د پاتو تورو معنا هم نه ده کړې چې دا شجة څه ته وایي، قرنیة څه ته وایي، ملحة څه ته وایي، بحر څه ته وایي، قفتن څه ته وایي. بس فقط دومره معنا ایستلې ده. بسم الله شروع کوم د الله په نامه باندې. شجة قرنیة ملحة بحر قفتن. نو کله خدای نکرده چې انسان هم مار یا لړم یا دې شي وچیچي د دم سره دم ضروري دی چې انسان میډیکل ډاکټر هسپتال ته چیرته ځان ورسوي او ژر تر ژره چې کوم علاج الله پاک را لېږلی دی دنیا کې دارالاسباب ده علاج شته چې سړی هغه هم ژر تر ژره وکړي تسلي وکړي. دی نه لکه زموږ بعضې انسانان یا بعضې کورونه ماشوم یا بل څوک خدای نکرده لړم یې وخوري بل دغه وکړي هغه په عذاب هم ویده وي چې نه به ښه کېږي او درد به وي دې نه نقصان هم غټ پېښېدلی شي. نو له دې وجې دغه دم دی. او بل دم یې علماو دا رااخیستی دی چې پر مالګې پر اوبو دي سوره کافرون، قل هو الله، سوره فلق، سوره ناس. دا څلور سورته چې دا څلور قلم ورته وایي یعنې قل یې په سر کې دي دا دې ووایي او پر همغه ځای باندې دې مږي یا دې توی کړي یا دې مثال په هغه ځای په نودۍ پر کوم ځای باندې چې انسان مار لړم او هر دا رقم زهرجن حیوان انسان چې چلی نو د الله پاک په فضل به الله رب العزت انسان ته شفا ورکړي. شفا د الله په قبضو په قدرت کې د ګرانو عزت مندورونو الله پاک دې ټولو مریضانو ته چې څومره یې په دنیا کې ټولو ته شفای کامله عاجله ور په نصیب کړي. الله رب العزت راحت او سکون ورکړي. الله دې داسې شفا داسې جوړتیا ور په نصیب کړي چې هیڅ درد او تکلیف پاته نه شي او داسې کوم تکلیف انسان ته راغلی لږ وي ډېر وي په هر لحاظ باندې نه جوړي د تاوان د نقصان د چا د وفات د هر قسمه پروردګار دې د دې بدله په دنیا کې مور کې عوض او په آخرت کې دې الله پاک دا د لوړو درجو د الله د رضا او د جنت د وصول سبب ذریعه وګرځي. امین. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.